أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ارشو ایتونو کے اللہ جل شانہ دا وینا دا خبر ذکر کرلا چی دا انبیاء علیہم السلام خلاف چی سمرا قومنو تدبیرونا او پٹ آغا مکرونا جوڑ کریو اللہ جل شانہ آغا ٹول خاور سرا خاور اکڑل او دغه د انبیاء و مخالفین الله دنیا کی هم تباہ کل آخرت کی هم ولا لوی رسوائی دا لوی عذاب دے. او برز د قیامت با الله جل شانہ دو توئی چنن تاسو آغا شریکان آغا معبودان آغا الہ سشو چی دنیا کے تاسو داغا بارا کی دیر سخت جگڑے کولے او تاسو خالص زان وجد آغوی دا پارا این شرکائی اللذین کنتم تشاقون فیہم نن آغا چرد دی نو دو با مخ کے نا جواب نہ ورکی زکا جواب لشیشے اشتے دینا غلی بئی رسوا بئی او اللہ وی آغا آخرت برے دا دنیا کی اوم چی کل دا مرگ ٹیم راشی ہر یو بدعملہ ہر یو مشرک فاسق آغا بیا خبئی او اخپل بدیکڑی کار منی آغا دیر اخپیمانی فَأَلْقُوا السَّلَامَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِنْ سُوءٍ فرشتے جی کلا دا روح اغسطو دا پارا راشی نو داوی وینا دائی چی مونگ تا لغوانی صبر ہو گئے او مونگ با دین رسو بد عمل آغا بنکو لیکن اللہ وی اس محلت نشتے ذکر ٹیم پورا دے فَدُخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمْ خالدین فیہا فلبئس مثوى المتکبرین. وقیل للذین دیتنو کی اللہ زیر خوشخبری بشارت ذکر کیا کسان اللہ چاگا نیکان دی قرآن سر امین دا قرآن سر تعلق دے دنیا کی با اعمالو من جن تیری اللہ وی دنیاوی جون دنیا جون باوم واللہ خیستا کم
ولدار الاخرت خیر د آخرت کور هغه دین ډیر زیات غوره دی او هغه د همیشه کور دی او هغه د دنیا نه ډیر زیات غوره دی هغه بدول ورکم او ملائکه کله دون روح اخلی د نیکانو نه طیبین دو خوشاله دنیا کی جزان د شرک نه پاک ساتلې وي او بچ ساتلې وي کله چې فرشتي وي دون روح اخلی نو بیا هم دو خوشاله مرګ منه دو خپکیږي نه زکه خپل رب سره ملاقات ده د دې وجه نه دو زره بر خفقانه نه کوي وقيل للذين أولوا كسانوتا نتقوا جاوزان ساتل د شرکنا یا نتقوا اولشوا کسانوتا جاغو پرزگاری گئی مازا انزل ربکم سنازل گردے رب استاسو تاسو لپاره رب سنازل گردی قارو ویدوی خیرہ خیر اللہ لے گلے دا برکت والے کتاب لے گلے دا قرآن کریم بارکی ہوئی مخ کے تیر شو جی مشرکانو دویل شو جی تاسو من سن نازل شو اغوی دا خود پخوانو قصے وی او دا اس کتاب ندے او جی مومنانو دویل شو تاسو من اللہ سر لے گلے وی دا خیر کتاب دے برکت نڈک کتاب دے دا خیر والا کتاب دے اللہ را لے گلے للذین کسانو لا احسنون جنکی گئی فی آزی دنیا حسنا اغولا بدے جند دنیا کے خسنتون خیستہ مقام دے خیستہ جندے ولدار الاخرت خیر او خامخا کور دا آخرت آغا غرد ولنعم دار المتقین او خامخا دیر خدی کور دا متقیانو دنیوی جون باهم اللہ زخکم آخرت کے باولهم دیر بہترین کور بہترین انعامات بھئی او دا تجربه نه ثابت ده تاسو ګورئ چې کوم یو سړی نیک عمل ای دنیا کې هغه هم چین سکون سره پاتې کیږي که یو سړی ډیر مالدار ای لیکن فاسق فاجر دی موز رکات نه کوي اعمال خپل نه کوي هغه دنیا کې سره د مال نه پریشان دی نه ولا خوب راځي نه د دنیا لانجه دا هغه ټولیږي کله یو خبره کله بل خبره او کله چې یو مفلس غریبی لیکن د الله منون کې وي تابعدار ای نو داغه د دنیا جون هم د آرام او د سکونی ولدار الاخره ولنعم دار المتقین آخرت کور الله یې غړي خده جنات عدن جنتون دام شواله يدخلونها داخل بشي اغتا تجری بیگی با من تحتها لاند دانا الانهارو اللہ دا سکور بول ورکوم چلان دی ولی بیگی دا بس قسم تنگی او سختی بنی سلور قسم نهرونا دا آغا بنگلے لان دی آغا بیگی لهم دیر بارام فی آبد جنت کے ما یشاؤنا واجدو غواری کذالک یجزی اللہ دغرنگی اللہ بدلور گئی المتقین پرزگار ہوتا متقیان ہوتا
چې دا بدله د نیکانو ده الذین دا متقیانا کسان دی تتوفاهم الملائکہ کلا چی وفات گئی یعنی کلا چی روحون اخلی دوین ملائکہ طیبین پدا سے حال کی جدو دا شرک نا پاکوی یا طیبین دو بخوشالی او یقولون وی بدا فرشتے سلام علیکم سلام دی پتا سمنے ادخل الجنہ دن شای جنت دا بما کنتم تعملون و سبب دا آغا چی تاسو عمل کوئے یعنی کلا جیو دا اللہ نیک بندت دنیا نزی آغا دا دغا مرگ ٹیم ناغلا دا زیر او دا خوشحالیا خبر ملاو شی آغا بانے اس قسم پریشانی نوی اس قسم خفگان نوی فرشتے ورطا دیر خیست شکل کے رازی دیر مزیدار شکل کے کلچ روح آخلی دے دا دغا ٹیم نا خوشحال شی او فرشتے ورطا وی چی پریشانا کے گما سلام علیکم تاسو من سلامت یادا ادخل الجنہ دن نشا جنت دا چی کل اوس پارل شی قبر کی حدیث پاک کی رازی چی کل یو نیک عمل انسان دا دنیا نا لاړ شي او قبر تا حواله کړی شي نو دا قبر ورد دمرا فراخ شي چی سمرا دا انسان نظر وی موخ معمولی مغوانی دا کندا دائکنو لیکن دنے کا عمل دا پارا دمرا وسی شی دمرا کولاو شی جی سمرا داغا نظر لگی داور تا قبر کولاو شی بیا دا جنت دا طرف ناوی یو کڑکای ورطا کولاو کرشی دی قبر کی داغا زی آغا خوشبوگانے داغا زی آغا نعمتونا آغا دیوینی چین و سکون سری فرشتے ورطا راشی وینم کنومت الوروس سر بر پریشانی ہونگی دنیا کی تو دا اللہ مرگرے وی اللہ تابیدار وی مونگ استا سریو بیغم اودشا سنگ جناوی اودیوی فلبیسا نم کنومت الوروس او تاب تبسق اسم پریشانی بنئی دے حالت کے بتا دماشر میدان کے براپاسی نو جکم نیک عمل دی اغول آخرتم خدے دنیا جن والا بوم اللہ خکی حال ینظرونا دو انتظار نکی اللہ انتا دیہم الملائکہ مگر دا چراشی دویتا ملائکہ او یاتی امر ربک یا راشی حکم دربستا کذالک فعل الذین دغرنگی کار کڑے واگسانو چمخیو داوینا وما ظلمهم اللہ اللہ ظلم ندے کڑے بدوی منے ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن وہ دو پخپلو زانونو منے ظلم کون کی فاصابهم پس رسول اللہ دویتا سیئات ما عملو ناکار آغا بدلا جدو عمل کڑو وحاق بهم او نازل شو بدوی منے چاپیر شو دوینا ما آغا عذاب کانو بہی استہزئون چودو داغا توقی کون اللہ نے